Ma nessa se jorka di dia atem certo. ګوره که د ده بزنس تا ولید او د ده کارونه تا ولید کنه د الله عقل دې به دې ولا کار ډېره کوي. ولکي ما دې سلوي زه خبرې ته غوږ تشه دې ونیسه کنه وي یو منټ خبرې ته خو زما غوږ ونیسه کنه. دا دومره جوړ نه دی هانسه یو منټ. دې چوت چوت روان دې کنه پینځه پنیشمنت یې را باندې او کې ما ته وي تاسو ما د ګفتر بزنس او ګوره تاسو ما د یو ګفتر یو کار یو ګوره یو تاسو ما پنیشمنت د ده باندې ګفتر پاتې دی چې دا تاسو ګیم یې ما ده د باندې ګفتر وګاټو. سینو ریسپیکټ کوم ته په خلکو مه بيزته کاوه زه تا ته دا اوس پته نه ټا ښځې څه و چې دا پوزه په مخ نه وای څه چل به کولای څه زما هو ته په مخ نه ستا په سر وا څه زما خبرې ته خو غوږ ونیسه کنه. زه تا وایم چې دغه غټ بزنس دی هغه دومره د ټیک ټاک او ته نه الله دې جوړ. ولا نور یا ورکی دا اوس ما څه ته لوي نور پورې نه کته دا تاسو څه لیدل ته زه تا وایم چې هغه دې ته نه دی جوړ چې ټیک ټاک لیونه دې دا نه جوړ کړی دا زه دا تا وایم چې هغه دې ته نه دی جوړ خبر ته خو غوږ نیسه کنه. خاموش کینه زه تا وایم چې هغه دې ته نه دی جوړ چې دې تون غونو تا کینی خاموش سره کینه خاموش سره حزه کینه کینه استم خاموشه سکینه است نن کومه غړای خبرې نه ما سپیل کوه شته دا غړای خو به وینه کنه. وا شکیلا خرچی دی خرچې دی والله د څه خرچې وکړې دي په خدای یقین کو اوس مې ډوډۍ نه خوړل 70 روپۍ باندې مې غست خرچ تباش پیسې ټولې په غړای کې لاړې پسوره غسته په 70 ریال دا خو ډیره ګرانه ده ګرانه ده کنه ټیم یې دا ټوله دی والله دا خو زما د پاره ډیره بهترینه ده کنه. په دې خو ما نه یو یو رګ نه چغېدلی یم پې بالکل کړېدلی یم پې ورک شوی یم پې خلکو ته مې پې کنځلې کړې دي ما ته پې کنځلې شوې دي دا را بده ډېره دا چا درکړې شکیله صحیح صحیح وای ګفت تر ته مې دا شوی ګفت کې ماته دا شی نه ملاويږي چې پرومیکس نه پرومیکس ته کچی شي ده 23 ده کسر هغه دی نیولې ده شو دا آیفون دې سکو آیفون دې سکو پروت ته پونه بلم پروت ته دا څه ده دا کم ده پټه کته S10 پرومیکس آیفون یادوم ده آیفون په پروت ده 15 هغه کې خو ملاسې مم نه دی اچولې اته دې سړی را لېګل و څنګه کمرې ته لاړ شه نیکه اوس د دې ځنه کمرې ته لاړ شه بیا دلته راوړه کمرا خو مې هغه سر کې ده ها سپی سپی چې شي څه شو هغه یو باندې ګاډه ختلې خپې ولا خراب کړې هغه سر ټول خپه دي پراته دي ګاډي لاندې خبره وره ګلالۍ ایا ګاډي ګاډي والا کنه ګاډي خپ پخپی ولا ټیر ختلې هغه ټول غصب په سپی باندې هغه ټول غصب راته دي خپه دي زکه نه خپینن چار ګلان دي مرګل چار ګلان پورا کوي یار څالو کسان ګلو نه ولای زړګه څالو ګلان دي دوا نور دي مینا مینا مراتا ګور لمبي بکړي پمارا پورې ها رسیدا کنه بلې ظالم استر کې دي ظالم سم خوړل کې پېما اله کا څالور ګلونه ولې یار که تاسو زما د سترګو په تماشې زما سترګې څه د ګیدړ دي تاسو څالور ګلونه پورا کوي مړه مرګر بیک خان سیوا ټریپل لې یو کس دوه کسان ګلونه ولې ټریپل کولاو مرګر اوقات لکه څه ختم اوقات نه ختمیږي اوقات په سی وځه وړ سب وته والله چې کوم څټ دی په مات کوم ټریپل دې وعلیکم السلام زما اوقات ختم شو غو ته خو دې خپل ته وای کړه دغه دغه چې درته ناست یو لاندې د تاین بوکس لیکي چې لمبر راکو ته وای تاسو خو ماته لګ پلی وکي اوس رد نران شي زمرې را ته پلی کوي زبا دې سړ نه زور کم زه اوس واو کتله اها تورې وکړله الا الا کډېرا تورې وکړه بیا مو خرابې ګیر غټه تورې دې وکړه زړګه اس ماستا گفتر ته سویلی
خانه مې مت سماړي اس مې تر ستا د ګفتر نه مې زار کې مړې ستا په سترګو زه ځان داسې ملنګه ملنګه کې قسم درته خورمه دومره د چل وال نه دا جینې ډکه ده په ایمان چې تګې به دې بوزي او تګې به دې راولي قسم دی ما سه زمانې شوې دي یلکه د ګلاب والا دومره چلولی ده پیمان چې دا قلم هغه کیرړی سا میلاو شوی کنه هغه بریتونه چې دسې دینه دومره چلولی جنۍ جوړه شوی ده قسم درته خورم چې تکې به دې بوزو تکې به دې راو ا د ګټر هغه بیچو دې کچې شې چې هغه بار راوته ادا چل چې دا چې کله دا غسا میلاو شوی ملک دې کچې شې دې زخه ملک سره نه میلاو شوی دا ته سوي شکیلا هغه خورشته سنه ګول و ځنه ملاو شوی خام ملک سره او هو هغه سره ملاو نه شي ګوره تماس کړه دا کور به زانه جزاج ته دې په جستوب قسم درته خورم کنه چې په دا جستوب نه دی و بم خوري خو تاسو ته په پاته ونه لګي چا و خوړل په ایمان دا ما هم داسې اجن اجز اجز کړنله خو ما سه دوه ځای کې توکا وکړه یو خو ډیر میرا تکړه به ان پالوم کړم ما په دې په سی وکړه نو سه ایډی بین و پنیشمنت او فشار و پټه پینځه بازیګر واړو او پټه ځونه شو ګاډی ته کوشه اوخې چا کوشه اوخې چا کوشه اوخې ما پنیشمنت بستا هغه خزه سه زمړ پنیشمنت وکړه خان سه پنیشمنت چې کاوه شي هغه پنیشمنت راکاو خان سه زما په دې درې سټری کا جوړوم درې پنیشمنت په کوم یو دا دو نور په کوم بیا خو خان سه دا قسم ده چې دې ټګه بونت له ټګه را نه وستي کنه نو دا به زن وخرو مدالګه بم پرې نه دم ځان نه به انګريز جوړ کم انګريز نه ځا ها ها خو دې منو اسې نه میجړا یې ملاس کال می دلته شکر درک دینه لګي پنیشمنت کا پاسا ګور دا اوس بیا تر ټیرو را را ور چاته شو کنه چې بس بیا کس راشي بس بیا ما باندې ستر پاتا اوبره ما کوي تا پښه وکم نو وشته کنه چې زماره ګفتر دا بزنس دی هغه بزنس دی دا خو مې نه ویل کنه یا ته خدای نه وخت د لارای چې خست دا خست مالا کلی کی ګفت کی ته څه کم عقل خبره کې پدې سوین مو باندې ارګه مې هم نسخا کوي او څه وکم بس کنه واړو پینځه پر پینځه بازنګړې نور ا پینځه بازنګړې واړا وا خان صاحب کېنا پینځه بازنګړې واړا وا او خان صاحب تخت ته ممړه بیا را باندې ځان تر پې بیا سي جاړي پوښ شل کسانی ګلو نو لخا پینځه بازیګړې واړو پینځه سره لګاډي نه خوښه تر کې مرو باسه نو ستر کو نه خو دی ریګم نه خو پینځه بازیګړې خو په سلام یاد وای شي کنه نماز تر دې دین دونه نه زو سو کم خزا یې لکه ډبل دی یو کر کیوم دی کچې شه دا غ پکې رول ډایرکټ ډبلی پینځه بازیګړې پینځه سره لګاډي نه خوښه راو خیزا اور درم پنیشمنت ډبل خو سر وخوړ نو مونږ ته وکي وای تا کی زما د خپې دي خدای روغي کې نو زما یې سم نه دی پکا ورکې ور په دې مرسته ډبل دی ها او دا وخی چې ځان سي پاسه خپو نه مې د سې لګه د بیمبر خپې جوړې شي بیمبر کې جوړې ډبل دی مرسته
چاړتش مچاره پیرا وختو زکنا زکنا چیته زکنا گاډه کو اکل تر ټرک دې زو دل ته داسته مننه قربان تھینک یو تپی وکا پینځه باجی گاډه واړواله کدا ته سکه الک چوک دې ته زو خوټ سړای ما ازا بوډا پینځه باجی گاډه واړا لو یو ټو ولی شابه چی شي هغه وخت تا کنه ما چرته ګوره خدای دې لیوانه کچ لیوانه شي بازی ګړې دی چانو زر زر ورو ورو ماړو ورو څنګه نه اړه څه چټ نه ماته کچ وو تا خو دې فرق کړه یو خپل یو د سلور پات دی شابه توشپی بل وقتی شروع کی گورا تا کڑے سر تا وګور سم لکه غوا بچا چې وڅټ بابا اه بیا وکنا ان جهان لا پات دغه شپې دوا پاتې دي لاس پاتی دل پنشمنٹ راک خان دی والی پنشمنٹ دے دے پنشمنٹ دے دے